कैलिपर्स چې کوم دی هغه کمپلیټلی چې کوم دی هغه څه کو جاز څه کو هغه کلوز کو دا چې کوم جاز هغه موږ کمپلیټلی کلوز کو without inserting any object between the jaws په جاز کې موږ object نه ګدو او دا غنه مخکې چې کله هغه موږ سو کو دا جاز چې کوم دی کمپلیټلی موږ کلوز کو نو بیا موږ پرون ویلو کو د ورنیر کیلیپرز د سکریو چې کوم دی د ورنیر سکیل 0 د مین سکیل 0 ته مخامخ رااله coincide شو سره it means there is no zero error او کومه کې روس تر اله نو به zero error شتا هغه zero error positive zero error او موږ ورته negative zero error ویلو دا کړم په د باندې دوه سکیل دي نو یو دلته دا لاین دی دا 0 دی دا سره دا 0 دی او دا 0 دی چا کوم سکیل 0 دی دا د مین سکیل 0 دی او یو دا دی 0 دی دا چا 0 دی دا د سرکولر سکیل 0 دی او دا موږ کلوز کو کلوز دی ته وي دی دا چې کوم دی موږ چې کوم دی سو سپینډل ورته وایو چې دا موږ کمپلیټلی دا دوه یو بل سره میلاو کو دې ته موږ کلوز وایو نو بیا ولته موږ وګورو چې دا 0 او دا 0 دا لاین یو بل تاسو کونساید مخامخ نو دې کې به 0 ایرر نه او که مخامخ نه نو په دې کې 0 ایرر کوم دی موجود دی دا ز کلوز کوم دا کلوز نه دا اوس اوپن دی نو کلوز کو د پاره دا روټیټ کم دا مخکې موومېنټ کوي چې کله مخکې موومېنټ کوي دلته دا به کلوز کیږي او چې دا کلوز شي نو ما ته به ایگزیکټ پته ولګي چې دا 0 یو بل ته فرنٹ مخامخ راځي کنه دا مکمل کلوز شو دا څه دا کلوز شو اوس تاسو ګورئ د 0 ته وګورئ نو د 0 ته وګورئ د 0 دا مین لاین دی د مین لاین دا 0 مخکې تللی دی ستره دا مخکې تللی اټ مین دا 0 چې کوم دی دی لاین ته دا کوم چې مین سکیل سرکل لینیر لاین دی دا لاین دین دا لاین کوم چې موږ سره سټریټ لاین دی دی لاین ته دا 0 مخامخ رانه اټ مین دنه لغونته کې مخکې لاړې دغه و 0 ایرر موجود دی ورته وګوره 2 ډیویژن مخکې رااله 1 2 2 ډیویژن مخکې رااله خو فارورډ رااله نو دې ته موږ وایو نیگیټیو 0 ایرر صحیح ده او په هغه کیس کې به چې کله مخکې لاړې ته موږ پازیټیو 0 ایرر وایو نو موږ څه وایو چې دې کې 0 ایرر موجود دی څومره 0 ایرر موجود دی 2 ډیویژن نو 0 ایرر به څنګه معلومو چې دا څومره دی د لیست کاونټ څومره دی لیست کاونټ څومره دی 0.002 دا ما سره شي 0.004 سنٹی میٹر دا ما سره د 0 ایرر دی او دا 0 ایرر سره دا نیگیټیو 0 ایرر دی سره نیگیټیو 0 ایرر دی و زه ریډینګ اخلم نو ما ته پته چې دا نیگیټیو 0 ایرر په دې کې دومره موجود دی چې کله زه ریډینګ اخلم اټ مینز د میجرمنټ کوم ډایمیټر معلومه نو فائنل ریزلټس نه مسکم دا نیگیټیو 0 ایرر چې کوم دی د فائنل ریزلټس کوم دا به اډ کوم دا مسکم جمع کوم صحیح ده اوس موږ ریډینګ اخلو دا ما سره یو میټل چې کوم دی سره سټپ دی یو وایر دی او یو تک وایر دی د چې کوم دی ډایمیټر معلومه صحیح ده نو ډایمیټر معلومولو لپاره به دا اوپن کم او دې دواړو چې کوم دی د سپینډل او اینل په مینس کې به چې کوم دی د موږ اینل وایو او دې ته موږ سوی سپینډل ورته موږ وایو دې دواړو مینس کې به چې کوم دی داسې کوم دا به داسې چې کوم دی دې مینس کې کېدم او دله به روټیشن ورکړم چې څو پورې دا کمپلیټ دلته ما کلک کړی نه د هغې نه مخکې زه ریډینګ نشم اخیستی چې څومره پورې د میجرمنټ زه کولی شم دا ما ته پته څه نه لګي د دې ځای نه پته لګي دا اوس کمپلیټ پته څه شو کمپلیټ ما دا څو کلوز کو اوس موږ به ګورو چې څومره ډیویژن چې کوم دی ما په مین سکیل باندې څومره ډیویژن کور کړي نو ګوره 1 2 3 ډیویژن چې کوم دی په مین سکیل باندې څه شو دا ما کور کړل نو موږ وایو چې مین سکیل ریډینګ څه به وکړو مین سکیل ریډینګ 3 ډیویژن دی دا به څه شي 3 ډیویژن موږ واغسته که نه دا موږ څه شي 3 ملي میټر څه به شي 3 ملي میټر به شي ځکه چې یو ډیویژن څه برابر دی د 1 ملي میټر برابر دی نو 3 ډیویژن یې کور کړو 3 ملي میټر شو اوس موږ مزید ګورو چې د ورنیر سکیل د سرکولر سکیل چې کوم څومره ډیویژن چې کوم دی مخکې دی دا 0 نه دی نو اټ مین چې 2 ډیویژن مخکې چې کوم سره 2 ډیویژن شاته راغلی وي نو زه به څه وکړم دا 2 ډیویژن چې کوم سره ایډ کړم څه وکړم دا 2 هم سره ایډ کړم دا به سره شي 3.2 ملي میټر نو دا د مین سکیل ریډینګ شو او دا 0.2 ملي میټر د چا شو دا د سرکولر نو موږ وایو سرکولر سکیل ریډینګ څه به راشي سرکولر سکیل ریډینګ به راشي نو دا موږ سره که موږ پیمایش کوو نو دا موږ سره راشي دا موږ سره راشي 3.2 ټوټل چې کوم د ډایمیټر شو 3.2 ملي میټر د څه شو دا ډایمیټر شو لیټس سپوز دس ډایمیټر اف دس وایر اوس آیا دا ریزلټ چې کوم دی سوري دس از 0.02 دس از 0.02 صحیح ده
او دا چې کوم دی موږ سره به راشي 3.02 بشي 3.02 بشي. اوس یا ساتئ دا خو چې کوم دی ما سره ټوټل چې کوم دی څه شو دا ډایمیټر شو او دا لیست کاونټ په څه کې په سنټي میټر کې دا لیست کاونټ زه په ملي میټر کې څنګه لیکلی شم څوک به ووایي په ملي میټر کې دا څنګه ولیکم ګډ په 10 کې چې کوم دی څنګه ملټیپلای کوي تاسو وایي که نه چې یو سنټي میټر څه برابر دی 10 ملي میټر صحیح ده په 10 کې ملټیپلای کوي چې کله 10 کې ملټیپلای کړو دا به راشي 0.04 ملي میټر. اوس راته ووایئ چې آلریډي دا نیګیټیو زیرو ایرر موجود و څه موجود و نیگیټیو زیرو ایرر موجود او موږ سره فائنل ریزلټ سره راغلی فائنل ریزلټ موږ سره 3.02 راغلی 3.02 نو آیا دا زما کریکټ ریزلټ دی که نه کریکټ نه دی ولې کریکټ نه دی نیگیټیو زیرو ایرر آلریډي په ډیوایس کې سو په انسټرومنټ کې موجود او دا نیگیټیو زیرو ایرر دی نو نیگیټیو زیرو ایرر چې دی ته موږ وایو چې موږ کریکشن کوو څه ورته موږ وایو موږ ورته زیرو کریکشن وایو څه زیرو آرډر کریکشن ورته وایو زیرو آرډر کریکشن زیرو آرډر کریکشن دپاره به دا ضروري که دا ایرر ما سره د مخکې نه چې کوم ایرر موجود و دا زیرو ایرر نیګیټیو نو دا به د فائنل ریزلټ سره څه کومه ایډ کومه او که دا زیرو ایرر د مخکې نه ما معلوم کړی چې دا زیرو ایرر ما سره پازیټیو زیرو ایرر دی نو د فائنل ریزلټ نو ما څه کولی ماینس کولی نو دې کیس کې به زه څه وکړم دا به دنه سبټریکټ کړم نو ډي ایکول ټو 3.02 ملي میټر اوس سره زیرو ایرر موږ ته څومره دی زیرو ایرر نیګیټیو دی او هغه سره هغه 0.04 ملي میټر دی نو ما سره چې کوم دی کریکشن چې کوم زه کومه نو کریکشن دپاره به څه وکړم د 3.02 نو ماینس کم 0.0 سوري دا نیګیټیو دی دا به پلس کو صحیح ده 0.04 ملي میټر نو دا به څومره راشي 3.06 ملي میټر دا د ډایمیټر شو دا څه شو ډایمیټر اوس تاسو پته ولګېده چې په دې انسټرومنټ کې څه ایډوانټیج داسې خاص خصوصیات پکې څه په دې کې خاص مطلب ولې موږ دلته ورنیر کیلیپرز نه استعمالولې لیست کاونټ اټ مین چې دا مزید سره باریک دنه باریک تارم تاسو دا خو مطلب ما اوس داسې تار واسو دا لږ موټا دی صحیح ده دا چې کوم دی تن نه دی چې کوم دی موږ سره داسې لو غونته کې سره دا ورډ ما تن دلته لیکلی صحیح شوه نو دا ما سره تک دی دا ما سره تک دی د دنه مزید تن تاسو اخیستی شي مزید دنه بیخي باریک نو هغه باریک تار چې کوم دی ډایمیټر هم تاسو دلته کېدی تاسو څه کولی شئ میجرمنټ کولی شئ باریک ترین خو په دې باندې زه لارج اماونټ هم میر کولی شم کله چېرته ما سره تار چې کوم دی موټایي سي غټه یا خو میر کولی شم د یو ګولې چې کوم دی یو ګوله دلته کېدی د ګولې ډایمیټر هم په دې باندې موږ میر کولی شو او په اسانه باندې کېږي زه په ورنیر کیلیپرز باندې هم کولی شم ډایمیټر معلومولی شم خو که چېرته ما سره یو میټل سټریپ چې کوم دی هغه صحیح یو میټل شیټ یو شیټ ډېر زیات باریکي د هغه ډایمیټر معلومه یا ما سره چې کوم دی یو داسې وایر چې هغه وایر انتهایی زیات باریکي د هغه ډایمیټر معلومه نو بیا ورنیر کیلیپرز نشم یوز کولی بس یوز کوم بیا به دا سکریو گیج یوز کوم څه یوز کوم دا سکریو گیج ولې چې دا سکریو گیج موږ څومره باریک ترینه پورې پیمایش کولی شي دا موږ سره 0.01 ملي میټر پورې یا 0.02 ملي میټر پورې یا 0.03 ملي میټر پورې یا 0.001 سنټي میټر او 0.002 سنټي میټر 0.003 سنټي میټر مطلب دا ډیسیمل پوینټ نه چې کوم دی مزید 3 ډیویژن چې کوم دی څه کولی شي کمترین پیمایش کولی شي نو لیست کاونټ چې کوم دی تاسو پیژنو چې موږ دلته درې چې کوم دی انسټرومنټ ډسکس کړل یو ته موږ میټر راډ ویلو څه ورته ویلو میټر راډ نو د میټر راډ په کیس کې تاسو څومره لیست کاونټ کالکولیټ کړو څوک به ووایي ګډ 0.1 وټ سنټي میټر د میټر راډ په کیس کې تاسو د لیست کاونټ 1 ملي میټر او 1 ملي میټر چې کوم تاسو اوس ویل چې 1 ملي میټر د څه برابري دس 1 ملي میټر 0.1 سنټي میټر برابري څه برابري 0.1 سنټي میټر دا د میټر راډ چې کوم څه لیست کاونټ بیا تاسو د میټر راډ نه پس ورنیر کیلیپرز ویو سم ویل ورنیر کیلیپر نو ورنیر کیلیپر چې کوم دی دا غو لیست کاونټ تاسو معلوم کو چې هغه د 0.1 ملي میټر برابر او 0.1 ملي میټر برابر 0.01 سنټي میټر نیټ مین دام کې دی شو دام کې دا ملي میټر کې لیست کاونټ دی او دا په سنټي میټر کې لیست کاونټ دی بیا مزید تاسو تھرډ چې کوم ویو تاسو سکریو گیج چې کوم نن ډسکس کو چې سکریو گیج چې کوم دی د موږ سره لیست کاونټ د څه برابر دی 0.01 یا 0.02 ملي میټر او دا برابر 0.001 سنټي میټر نو په دې کې ټول نه سمالست چې کوم دی لیست کاونټ چا دی
د سکریو ګیج د ټول سمالست لیست کاونټ دی نو اټ مین دا مالا مور اکوریټ سره کوي ریزلټ راکوي مور اکوریټ مور پریسایز میجرمنٹ په د باندې زه کولی شم په چا باندې په سکریو ګیج باندې نو موږ ته دې نه پته ولګېږي دریو انسټرومنټ نه موږ ته پته ولګېږي چې د چا سمالست لیست کاونټ دي هغه انسټرومنټ به موږ له چې کوم دی مور پریسایز میجرمنٹ کوي څه به کوي مور پریسایز میجرمنٹ به کوي صحیح ده اوکې تھینک یو